مجنون پا لیلا عاشق ہو من دے بے والے کل یو خوا کل بل خوا کل بل خوا او دا مجنون قیسی نمو قیس مجنون لیونی تاوائی دا دیرو مندو ترلو دا وجن خلقو پا لیونی مشور کرو چلے ونے خشتاو دیر کولیو او لیلا تک تورا وا تورا نو خلقو بوی چی دا لیل شپیتا وی تک تورا وا نو مجنون تا چاوی چی تا سمر خشتے سمر تورا وا دا خدای شان دے او پس لیوانیو دا دا بدی شو دا دی بدی شو دی نو خواه اولا دی نو لیلا تا خلقو وی دا خدای نکبخت تا خوو گورا دا لک سمرا خشتخ کولی در پس لیوانی پنورونو گرزی پا مندو سر دیوی نمی دی خواخ نمی لگی اما جنون تا خلکوی گورا تورا چوڑای دا سب پی کیزان دی لیوانی کردی دی وی تاسو دا زمان پستر گو ندی کتلی کرد تاسو زمان پستر گو ندی کتلی تاسو پا خبر استر گو گوره نو چی دا دیر پلار خوپا بچی خوپا کیگی نو پلار تیرا دا بچی بیت اللہ تزو یو دواء لدی بوزما او اخیری زی خود دواء مغا دی چی دا خدای نو غوالو چی دا دیغا مخلاص شی پلار پا مخا که اگه زمانه که خورش کمو بیت اللہ تی بوت او دا بیت اللہ پا غلاف که ولا سر وردن نکه او پلار و تاوی بچه جالی و تا پلار بچه دا یو دواء کم امین پی وایا وایا بابا وایا بچه اللهم ارحنی من لیلا و حبها یا اللہ ما دا لیلا و دا غید منینا دمکا اللہ ما دا لیلا و دا غید منینا بچی دا دواوکا کتا دیگا مخلاص شدہ پنورونو گردے دا پا بارانونو کی منڈے ویو دوڑے چی دی نشتا غرک شوے اللہ وایا بچی غلے دے اللہ بچی وایا کن اللہم ارحنی من لیلا و حبیها اللہ دا لیلا و دا غد منی نمی خلاص کی ما دمکا وشاو بچے دے سوئی لاسی اچھت کا اللہم من علی یا من علی بی لیلا و حبیها خدایا یو احسان خورا سرو کا یو احسانو کا ادا کی دا دی لیلا سر خمین نورا زیادہ کا دا دے لیلا و دا ہمین نورا زیادہ کا پروردگار احسانو کا پلار التا پی پا سکونو پلتو شورو کلا تاب مردارا حلاک شمارا وستی چی دی غمہ بخلاسی لو تخو نور غوارے تخو نور غوارے نو یو شیرے وطا ہوئے یو شیرے ہوئے اللہم لا تسلبنی حبها ابدا یا رب لا تسلبنی حبها ابدا یرحم اللہ عبدا قال آمینا یا اللہ دلیلا دا آمینا خمانا چھتے لرنکی اس بلاس اللہ روستے دے دے سکے یا رب لا تسلبنی حبها ابدا اللہ دا دی لیلا دا آمینا مانا لرنکی درن اخوانکی یرحم اللہ عبدا قال آمینہ خدا از اما پا دی دوا چھے کم بندہ آمین ہوئی پاغم رحم ہوکے مطلب دا چھے بابا آمین پی ہوا چھے خدا از باندے رحم ہوکے آمین پی ہوا چھے خدا از باندے روزی صلی نو واقعی چھے مین علا کی راشی بیادا سی مین بیاد نپنوری نپنوری نپبادی نپبارانی نو مجنون تا کی ناستا نو لیلا تا چاوی اگا پاگل خورا غلی دی اگا زنگل کی دتا ناست وی دی سخوری وی سم سخوری پلار کور خوی دلتا نیشتا او نی پتیشتا و نی سزمیدارشتا نو یو ویندلی یو جام پیور کردی دادی نیک بخلی یو سچی دا خوز جام پیسے با مجنون لورا سیدل چی پیورا سیدل مجنون تا اگا ویندلوی دا پیوس کاغا غریب پاپا یوس کم زیو او پا پلے شک کے پروتو ویدہ پیوس کوئی کم دے ویدہ کم دے نرول ویدہ لیلا را کردی پیوس کل تاریخ کی خدا قرار دی چی خوشحال شو پیوس کل اسیزا پا دی علاکی وی ما پا دی علاکی چی وطیوی چی دا لیلا را کردی دی چی دی غریب بسونا پا غرود تا چور لکونا والی ہے ایسی بزدت نخری بے کردی چی ہو دی پوری لیلا لاس جنگی دلی دی
ناغی پلاس دا چیلے نیوتی دی او غیرہ لپیو کیا چولی این نظر چی سپیخ کلی دیوالی کلی جی پی بے تیرے دل سنگا پی اس گل سال لیلہ بل جام ورکا او یو بل چی دا سو خبر چو چی لیلہ خو پی ورکی اگر آغی دا دی غریب نمخی تا ورخ غونی و ورخ پریوال او چی دی پی ورل دی وین دی سار لا دا بل ورتوی دا چی کم مجازی عاشق دی وی سکے وی دا لیلہ مجنون دی عاشق دی دا پی ورل وی زم مجنون امزا عاشقی زلی ونی مدور جوڑے نیشتا بس اگی وی دی رخ دلی پی ورکل اخوار پات اس لیلہ پی ورکی اوین دے اوڑی دے بل لے ورکی دے مجازی لا اگا قیقی پاتے دے یہ سورہ دے تیرے شوے نو لیلہ وی چیرہ داور اگا گورو دا مجنون خو نا دے خبر چی پی ورکی چالہ تلی دی او گورو چی دا واقعی دے عاشق دے پا ما باندے او کدا سے گف شپ لگئی ناوین دے تاوی دا سے او کنن دا جامی او سا او دے مجنون تا ہوا چی لیلہ وی نگواری پتا بوسو لگی نو چی دل ورگی اچی چاچ پیس کلی و مجازی و تاوی چی جامی یولو او توی وی پی دیرو نلل وی نن پی نشتا لیلہ وی نگواری وی پی روڑا اگیما پی روڑا وی نن پی نشتا لیلہ وی نگواری وی پی روڑا اگیما وی نن وی نگواری وی نن او تستوی وی وی نوالا غلی ونی شاعتا نزد زپای والی ما که پی دسرائی خوراکا کنی وینا غنا غوا نو غلا چی ورغی وی لیل اغی غریب خو یورس پیس کری و باقی خو دی بل والی دی ظالم ورغی و دی بشیر جان ناز تو بشیر جان ورغ نی بل چی خود والی دی نو غبل چی دی اغلا ورغی غاس دیلا چی سنگا ورغی و دی لیلا لیلا پیغ وینا غوا لی آیا ورس غریب سکری والا ویراکا نو پا یو اندام که ستن مندی و وینه تیرو باسی که دا لاس بیخ وخی که دا مخ بیخ وخی که دا خپی بیخ وخی که دا خیط بیخ وخی جامعه ولی دک نو دا چه منگوایو دا وینه مجنون دا پایو نا خب اگه گیمه منگ دا پایو مجنونه